خپل افسانه انقلابی مړ شو. پروفیسر صاحب پسوس کالو کې د شپاړسم د ډیګری پر ته په پښتو ادب کې هم پی ایچ ڈی کړی و. هغه یو نوموړی شاعر، لیکوال، ژبپوهان او تاریخ پوه شخصیت و. هغه د پښتني اقدارو ساتندوی و، میلمه پالنه یې ښه په نره کوله او د یارانو یار و. هغه یو ښه سیاستمدار هم و او د ځپلي شوې ډلې د بیدارولو هڅه یې کوله. په دغه مبارزه کې د ژوند سب برخه د زندان په تیارو کې هم تیره کړې ده. هغه په پوهنتون کې استاد و او په ډېره پښتنه مینه به یې د زده کوونکو ته ښودنه کوله. موږ یو څو زده کوونکي د هغه په خاصو ملګرو کې شامل و. څوک هغه زموږ استاد و، خو زموږ سره به یې لکه د همزولو ناسته پاسته کوله. د دې دومره لوړې پایې افسرۍ باوجود هغه یو ساده باده انسان و. هغه چې بچرته هم مشاعرې له یا د ادبي دوستانو ځای ته تلو، نو موږ به ورسره وو. موږ به هم د هغه سره په ناستې ویاړ کولو. دغه وخت د هغه عمر تقریبا 20-30 کال و، خو لا واده نه و کړی. یو ورځ ورته یو ملګری وی، سر جی تاسو زموږ سره په فلسفه، ادب، تاریخ، ژبپوهنې او انقلاب هر وخت بحث کوئ، خو یو ورځ دې هم په دې بحث ونه کړو چې تاسو تر دې وخته واده ولې نه دی کړی. هغه په نری بریتو کې نری غوندې مسکا وکړه، د سیګریټ نه یو اوږد کش راخ کو، لوګې چت پله لړه کړو او بیا یې وی، مړه وې سال جانه، د رباب په سورو تارونو کې د سن انجانه تارو چیړلو، د محفل رنگ دې ټول پیکه کړو، واده به کوو خو د انقلاب نه روستو. اوس راځئ چې د پښتنو په اجرا او دود دستور باندې خبرې وکړو. دوه سیزونه د هغه ډېر زیات خوښ وو، یو سیګریټ او بل چای. یو ورځ پوهنتون ته دا خبر راغې چې پروفیسر صاحب لوی هسپتال ته وینه ورکولو له تللی وو. نرس چې ورته په لاس کې ډریپ ولګو، نو د وینې په ځای ته چیر روانه شوه. نرس دې ډریپ زر لرې کړو، ورته وی پروفیسر صاحب پاسه پاسه، موږ ته د چای نه د وینې ضرورت دی. ماښام ته موږ پوښتنه وکړه، سر جی تاسو نن هسپتال ته وینه ورکولو له تللی وې؟ هغه د خندانه په شا واوړېدو، وی مړه دا راپورې چا ملنډه کړې ده. هغه د زده کړې په وخت کې بلها ملګرو له د ایم پیل او پی ایچ ڈی مقالې لیکلې وې، چې هغوی پرې بیا په پوهنتون کې په لوړو شوقو ناست وو. خو په هغوی کې بعضې خودغرضه ملګرو د هغه دغه د غر مقدار یې سانونه په شا وغورځول او هغه ته به یې په لاره کې خنډونه جوړول، او هم د هغې ملګرو د سازشونو له وجې په هغه د پوهنتون دروازې د همیشه دپاره بندې شوې، او چېرته لرې غریزو علاقو ته یې ورله بدلي وکړه. په دغه یې هم خوا سړه نه شوه. په کال کې به یې د هغه بدلي د یو ځای نه بل ځای ته خامخا کوله، خو نه هغه چا لوړ پوړي چوکۍ ته د رسایۍ کوښښ کړی دی او نه یې د چا نه ګیله کړې ده. دا د هغه سره د ناستې پاستې اثر و چې موږ په محفل کې د ناستې پاستې په آدابو پوه شو، او له دې سربېره مو د پښتونخوا د لویو لویو شاعرانو، لیکوالانو او پوهانو سره پېژندګلو هم وشوه. د هغه د تلو نه پس زموږ د محفل خوندونه پیکه شو، خو دا ښه وه چې موږ هم ډېر زر د پوهنتون نه فارغ شو. موږ زده کړه په پښتو کې کړې وه، خو پښتو خو نه د دفتر ژبه وه، نه د نصاب او نه ورته سرکاري مرسته حاصله وه. خو بیا هم موږ په پوهنتون کې په وړو وړو چوکو حاصلولو کې کامیاب شو، او په دې کې هم د هغه ونډه ډېره زیاته وه. د پروفیسر صاحب سره زموږ لیکه قطع شوه، بیا به هله لیده کاته کېده چې هغه به کله پوهنتون ته راغې. هغې شپې ته به موږ ډېر لیواله وو، او ټوله شپه به د هغه خوږو او پستو خبرو ته غوږ وږو. پروفیسر صاحب بهر ملګري له دومره مینه ورکوله چې هر چا به بس دا ګڼله چې پروفیسر صاحب زما دی، او واقعي چې هم دغسې وه. هغه مینه کوونکې او مینه خوروونکې انسان و. او بیا هغه ورځ هم راغله چې د پروفیسر صاحب واده وشو. د واده نه څلور پنځه میاشتې پس یې پوهنتون ته راپېښه وکړه. وصال ترې پوښتنه وکړه، وی سر جی سیل سپاټېل چېرته تللی وې که نه؟ هغه وی وصال جانه چېرته هم نه وتلی، ما یو څو ورځې چوټي وکړه او بیا ډیوټۍ له لاړم. ما ته تپوس وکړم، سر جی خلک وایي چې د واده نه پس یو نوې زندگی شروع شي. هغه د پیالې نه ګوټ وکړو او وی هاو، خو چې د سنگ ملګری دی د نوې زندگی او د مینې په سور او تال پوه وي. دا ځل د هغه کیفیت د نور کل نه بیخي بدلو. نه خو د هغه هغه شوخي وه، نه مسکا وه، او نه هغه په ډکه خوله خندا وه. په محفل خاموشي خوره وه، او موږ یو بل ته ایران ایران کتل.
هغه به یو ګډ د پیالې نه وکړو، ورپسې به د سیګرټ نه کش راخ کو، او بیا به یې لوګې په مزه مزه د خولې نه ویستلو. چې ختم کړه نو باسې شروع کړو. خو نن یې څه ناشنا موضوع شیړله، ویل یې کله هم چې تاسو واده کوئ که هغه د مور پلار په خوښه وي او یا که په خپله خوښه، خو په دې کې به د ډېر سوچ او فکر نه کار اخلي، ځکه چې دا د څو ورځو یا د څو میاشتو سودا نه ده، دا د ټول عمر پرېکړه ده. ما ډېر خلک داسې ولیدل چې هغوی په دې ارزښتناکه فیصله کې توندي کړې ده. نو چا چې د بیل نو په چا د بیلتون لښکرې وروختلې، او چا د دغې فیصلې د سر ته رسولو دپاره د ژوند سره سمجوته وکړله، خو بیا هم دغه رنګه خلک د ژوند د خوږو نه نه دي خبر شوي، بس وخت یې تیر کړی دی. بله ورځ موږ د پروفیسر جمال نه په دې اړه پوښتنه وکړه، نو هغه وی چې د هغه د خبرو نه داسې جوتیږي لکه چې دی په دې خپله فیصله خوشحاله نه دی. ښکاري چې د ژوند ملګری د هغه په طول پوره نه دی، او دا دومره لویه ستونزه ده چې د سړي د ټول عمر سکون تاله ترغه کړي. وخت لکه د شګې د موټي نه ښویدلو، موږ په دفتر کې ناست وو چا خبر راوړو چې پروفیسر صاحب بیګا دې دنیا ته خدای پاماني ویلې ده، او مازیګر به په خپل کلي کې جنازه وي. کوم یو ملګری چې به دا خبر اورېدو، نو دا یو پوښتنه به کوله چې دا څنګه او پس مړ شو. موږ ډېر په بیړه د هغه کلي ته ځان ورسو. د پروفیسر صاحب بلها مینان راغلی وو، جنازه وشوه. پروفیسر صاحب د اوښکو سلګو په یون کې خاورو ته وسپارلی شو. پروفیسر جمال د هغه د راز او نیاز ملګری وو، د هغه په ادبي خدماتو، فن او شخصیت بلا خبرې وکړې، خو په اخره کې داسې عجوبه خبره وکړه چې د پروفیسر صاحب ټول مینان یاریان دریان کړل. ویل یې چې ډاکټر صاحب د خپلې افسانې انقلابي مړ شوی ښکاري، لکه چې په هغه کشف شوی وو چې همدغسې به زما د ژوند خاتمه کیږي. پروفیسر صاحب وایي خلکو پوښتنه کوله چې انقلابي په سو څنګه مړ شو. موږ ټولو ملګرو یو بل ته کتل، ځکه چې موږ ته پته وه چې انقلابي په سو څنګه مړ شو. خو دغه راز موږ راز وساتو. خو زه دا خبره په ډاګه پیلې کوم چې موږ به د پروفیسر صاحب د مړینې دغه راز راز نه ساتو. موږ به د هغه ټول مینان په دې پوهوو چې پروفیسر صاحب په سو څنګه اولې مړ شو.